سړی به د سړی په شانتې نه هغه سره به تودرېږي په ایمان چې شکل به د شکل په شانتې نه وي هغه له به تودرېږي هغه له به جي او واو کې لاس به م دنه تاوي مطلب ستا په وجود به هغه خپل لاسونه مږدي ته څه نه شي بالکل نه به څوک راوتل غواړي دې سیټ ته راتل غواړي ایا دی شي که دې راځي یاره بالکل دې نه راځي ما خو دې نه مخکې م ټولو ته ویلي چې نه دې راځي نو که دویمه لوبه ورسره کوي نو راځي دې پیسه ده پکې او که دویمه لوبه نه کوي نو هېڅ هم نشته یو ښځه به د بلې ښځې نه سوځي دا ما اورېدلي وو یو سړی به هم د بل سړي نه سوځي سړی به د ښځې نه سوځي دا ما په شوبس کې دا دنیا وکتله ټول پښتانه نه یادوم ما که نه بی تاسو بیا ټول لګیا یې چې یاره شکیبا ټول پښتانه یاد زه خپل شوبس کې یادوم سینیئر پکې دي ډېر قدر ډېر عزت ورته لرم کوم چې زموږ شاعران دي کوم چې کیمرامینان دي سینیئر کوم چې جونیئر دي هغې ته نه عزت لرم نه قدر لرم بله به دا خبره وکړم لکه دلته تاسو شو لګول ده بله مینهوال به ستاسو ناست دي دلته به ناست ټکټ به یې اخېستي چې کله وځي بیا به درپسې خبرې کړي نو دا خو دا چې مخامخ درته ولاړي نو پیسې هم در باندې شیندي هر څه کوي چې شاته شي نو دا ډمان دي مړه وایي مغه یې مړه ډمان دي ډېر سپینې سپینې خبره کوي موږ ستاسو انټروګانو ګورو څه وجه ده یارېږې نه نه یاره د خدای نه په کار ده چې په کومه ورځ مې ویارېدلم په هغه ورځ به مې سر خوړلې زما د مور دا درېمه میاشت چې زما مور د لو بخې مړه شوې خو ما پسې بالکل دروازې بندې شوې ولې ما پسې د دوا لاسونه چې کوم وو هغه دغه شو یو سل ځله زما د هغې رابطه نه کېده خو هغې الله ته خو سوال کړی زما په حق کې جی ګرانو عزتمندو کتونکو څنګه چې تاسو ته ما ووایي چې ما سره نور هنرمندان هم موجود دي د اختر په ورځ باندې اوس دا وخت ما سره شکیب افغان سندرغاړه ناست سره هغوی سره خبرې ترې کوو هغوی هم په دې شو کې شرکت کړی دی راغلي دي پکې پکې دي پکې السلام علیکم جی وعلیکم السلام اختر مبارک شه مبارک شه مننه او ټولو کتونکو تم زما دا ډخه د غټ اختر غټ خوشاله ډیر مبارک شه غدي زل خو سر وډ ګرانو قرباني وکړ وکنه الحمدلله خجی خا خا دره توې نیتم ما شو لګې دل شو په حواله باندې پیغام ورکړ غواړې شو څنګه روان ده خد کنه شکر ازي کنه شو ته خو خډیر خلک راغلي او چې تاسو کې زما درته سپینه خبره کوم نه پته اعلان نه لګيږي د بجلی نو تاسو ډیر سپینه خبره کوم تاسو څنګه ډوګالو ګو سو وجه ده غریګې نه نه یاره د خدای نه په کار ده چې په کوم ورځ مې او یاره دلم په ورځ مې سر خوړلې خجی خا دا زما نه کوي او دا زما یقین دی خجی خا اختر موقع باندې سره غلو کنو رغه ډرامي یا سندرې او ډرامي خولي مختلف شعر شولې خجی خا او دې کنو نمونه غراته والله کی یاد دي دغه دومره ډیر کار شوی چې نه سندرې ویلې دي او غانی چې دنو څه د البم نه دغه وی غا ریلیز شولې څه زما د خپل چینل نه غانی دغه شوی دي خجی خا او مختلف شاعرانو کړې وي خجی خا یو خپل غوند کې اختر په موقع باندې اختر موقع باندې ټپه د مينوال تلک ډالې کې کوم چې نه ویل مو وی نه وی او جی او زړګي صبروم کلا صبرېږي ستا تور سترګې ستا تور سترګې زما یادېږي وای سترګې دې ډېر ښایستا دي سترګې دې ډېر ښایستا دي په شوګیرو باندې خراب به کنا ستا تور سترګې ستا تور سترګې زما یادېږي زړګې صبروم کلا صبرېږي ستا تور سترګې زما یادېږي زبردست حج در تو تاسو چې کوم دې سمرو په شو بیس کوچ روتي ډرامو سندرو کې زما دوه کال پوره شو دا دریم کال دی حج خان آی سه خوندونه شته کې نشته شو بزنس سبب یاره سینیئر نه جواب نه غي وي وي خون پکې وو خو مخ کې اوس خو پکې نشته خجی خا اوس خو شو به زویا مسی د نوم یو شی دی خجی خا دن نه چې پکې وګور نو بل بل کار پکې شروع دی خجی خا او بل منافقت پکې ډیر دی یو خزه به د بل خزه نه سوځي دا ما اوریدلی یو سړی به د بل سړی نه سوځي سړی به د خزه نه سوځي دا ما په شو بس کې دا دنیا وکتله دا سوځ د خو لګدی ملګرتیا دا یو بسرکینی پاستا سوځي ټول یو دا ګروفي بالکل مرګرتیا دا مخامخ درته کینی درته وې ته می خورې ته می بچې ته می رورې په شیشا درته گا ګوري خو نقد ستا په سره خلی نو ترغه بوره ولا کتا سو که وګوري شازی بای کنه
که په پنجاب کې وګوري آرټیس کامیاب دی جی بالکل کتا سو په انډیا کې وګوري کتا سو هر ملک تلاړ شي دا غي آرټیس کامیاب دی ولی اغه دا لکه خپل دغه جوړ کړي دی مطلب اوس ته یو کار کې هغه تخپل دیاړي غني دغه کې اغه سره ته آرامي توپ خونه کوي کنه جی بالکل زمونږ په شوبس کې یو کس چې دین یو بل تل کوم خپل کې یو بل ته عزت نه ورکو بالکل سونه چې کېږي کنه زب استاخ پیوام ته به زما خ پیو ستا یو وړه غلطي به زره اوچتوم او به زتا ته دوباره دوباره دغه کوم یا که چرته معمولی غونته مستیک تا نه وشو هم زمونږ د بار خلکو ته ډیره نه رسیږي باغا زمونږ د شو بیس خلک به خپل منافقت خی پکی دا پکې زمونږ غلطیاں نه دي چې کوم ورځ زمونږ نه دا غلطیاں نه اوه ته زمونږ د پښتنو نه د شو بیس نه ټول پښتانه نه یادوم کو نه بي تاسو بیا ټول لګیا چې شکیبا ټول پښتانه یاد زه خپل شو بیس کې یادوم سینیئر پکې دي ډیر قدر ډیر عزت ورته لرم کم چې زمونږ شاعران دي کم چې کیمرامینان دي سینیئر کم چې جونیئر دي هغه ته نه عزت لرم نه قدر لرم ولی چې هغه پکې ازمون پجب ورته مردګاوی وای ستاسو پجب ورته بڑواتو وای بل بدا خبرو کوم لکه دلته سو شو لګول د بل مینول بس تاسو ناستی دلته بنس ټیکټ به غسی چې لوزی به بس خبره کی دا کارم پکې دی نو دا خدا چې مخامخ درته ولاړ نو پیسې هم در باندې شین دی هر څه کوي چې شاته شین وای دا ډمان دی مړه وای مغه یې مړه ډمان دی بدا خبره خوش دین دی نو زی دا چې کوم ورځ دا د تونه ووتل شازی به ما درته ویل کنه په هغه ورځ به مونږ صحیح شو جی بالکل زمونږ پښتانه لکه اکثر زه د پښتو یو خبره وکم زمونږ دا ډیر پښتانه په اکشن والی جی بالکل ولی په خلی ستاسو د کور نه یو فیمیل روانه ده یو زنانه هغه کا یا مطلب چرته د پولیس په اداره کې یا په نادر کې یا چرته په اسپیټال کې یره زه به ویم چې چا کار کار کوي لوخي وینځي شو بیس ډیر سایت ته کېده نه ور سو کرا وتل غوړ دی سیټ ترتل غوړ ایرا دې شکایت درازي یره بالکل دې ناراضي خجی خان ما خو دې نه مخکم ټولو ته ویلی چې نه دې راضي خجی خان سپکې مشته لګا خجی بي عزتي ده نو که دوه ملو به ور سره کوي نو راضي دې پیسې ده پکې او که دوه ملو به نه کوي نو هیڅ سم نشته ها ها دې د خېچې پیسې دې پکې او مچ نو بس خو ما ته ویل کډ دې ملو به زوګې اوس کته لې زه په پښتو کې وایم نو غم بد ده خو کډ دې ملو به کې راځي دې خپې صدا ورکی او چې دې ملو باندې کې په شو بیس کې اس نشته جی بالکل دا یو ځکه کار روزګار کا و دا غیبم تاله لکه خو سیلری ملاویږي هغه په شو بیس کې مت چې ټول ورځ لو او چې او چې تاله به 15 شپک زره روپۍ درکې سړې به د سړې په شانتي نه یغه سره به تو درېږي په ایمان چې شکل به د شکل په شانتي نه هغه لا به تو درېږي هغه به جی او واو کې لازم ده نه تا لازم ده نه تا وای مطلب ستا په وجود باغ خپل لاسونه مګ دي ته سره شې سړې به یو بالکل اخر کې څه پیغام ورکول غواړي خپل مینوالو ته بس اخره کې مو چې ما سو خو ما ویل خو دا و مې چې لکه د خپل مور او پلار ډیر قدر عزت کوي ځکه چې مور او پلار څه ته وای دا د سوکرا شي مان دي ته پوسو کی زه ویم کده چې مور او پلار نو خوش قسمت دي کور کې پیران لري او کده چې نه نو غزما غون ته بد قسمت دي مای قدر نه دی کړي نن زه در په در لګیم ټکرې وام زما د مور دا درې م میاشت چې زما مور دی لو بخې مړ شي وي خو ما پسې بالکل دروازې بند شوې ولی ما پسې د دوا لاسونه چې کوم هغه د شو یو سل زله زما د غیر رابطه نه کیده خو هغه الله ته خو سوال کړي زما په حق کې بس صرف دا غویم چې د خپل مور او پلار ډیر خیال ساتي جی بالکل ګران او عزتمند کتن کو دا شکیب افغان شکیب افغان سره مو خبر تر وکړي هم دې سره چې کمی زمونږ خبرونه سره ترسي فیچر ته می الله پاکم خوشاله ساتي ابادم ساتي د لوی الله پامن